أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون صدق الله العلي العظيم. آل عمران سورة آيات نمبر پنځه اویا. په دې آیت کریمه کې رب عز وجل د بني اسرائیلو ځینې نور بد عادات بیانوي، د دې لپاره چې د یوه اړخه څخه د دې بدي مسلمانانو ته ثابته سي او د بل اړخه څخه مسلمانان د دې د بدو عاداتو څخه عبرت حاصل کړي او د دغه بدو اعمالو څخه ځان وساتي. هغه بد عمل د دې څه و؟ یو عمل یې دا و چې د دوی دا عقیده وه چې مشرکین د دوی مالونه که موږ ته په لاس راسي دا موږ ته روا دي. مشرکان یا عوام خلک د هغې زمانې چې وه، د هغو پسونه، پیسې یا میوې که به دوی ورباندې پیښ سوه په پټه به یې واخیستل. دوی دا عقیده درلوده چې دا موږ ته روا دي، پروا نه کوي، او که په معامله کې به یې پټ خطا ایستي، دوکه به یې ورسره وکړله، دا هم دوی ځان ته روا بلل. او که به چیرې هغو مال امانت ورسره کښېښودی، بیا به دوی پر منکر سو قسم به یې اخیستی او دا به یې ویل چې دا ماته جایز دی. مشرکان یا هغه کسان چې بې علمان وه، د دوی د اهلي کتاب و علم یې نه درلودی، د دوی پیروان نه وه، د هغو مال یې ځان ته روا بلی. الله تبارک وتعالى د دې دغه عیب بیانوي، او بل حکمت دا دی چې د دې د دغه عیب بیانول دا هم په انصاف باندې دي. مخکې تر دې چې دغه عیب الله تبارک وتعالى بیان کړي، دا یوه خبره په ذهن کې نیول پکار دي. وروسته به نو بیا د دې آیات تفسیر او په دې آیات کې چې څنګه د انصاف څخه کار اخیستل سوی دي دا هغه تشریح به وکړو. کله چې د یو انسان د بل انسان سره مقابله راسي، دا د انسان طبیعت داسې جوړ دی چې د مقابلې په وخت کې د هغه مقابل لوري صفات دا یې د ذهنه ووزي، د هغه ښه خبرې بدې ورته معلومېږي، او په هغه کې چې څومره قدر عیب وي، دی غیر اختیاري هغه عیب لس چنده شي. که په هغه کې یو کمال پیدا سي، دی نارامه کوي. که په هغه کې یو صفت بیان سي، دی پر غلطه تاویلوي، وایي دا داسې نه دی، داسې دی. او د هغه عیبونه چې یو عیب پکې شي، وایي دا یو عیب نه دی، لس نه شل پکې شي، کمال یې نه بیانوي. که بیخي په ښکاره سترګو ورته ودرېږي، د هغه تاویل کوي، وایي دا داسې نه دی، داسې دی. او عیب چې یو پکې شي په لس باندې اړي، دا د مقابلې په وخت کې دا شی راځي. البته که چیرې پر یو چا باندې معقولیت غالب سي، د یو انسان عقل، پوه، هوشیاری دا د ده پر هغه فطرت باندې غالبه سي، بیا دا کار نه کوي. بیا چې کله مقابله د چا سره کوي او کله مقابل د چا سره رالی، دا دعوه کوي چې هو زه د دا سړي سره مقابل یم، دا یې عیب دی، په دغه اندازه دی، زه زیادت نه کوم. که زیادت وکم نو خو ظلم دی، ظلم زه نه کوم، تر حد تیری نه کوم، دا غه عیب دی. هو منم دا کمال په دې کې شته، کمال ای کمال بولی، عیب ای تر خپل اندازه زیات نه بولی، تهمت ور باندې نه وای، بوتان ور باندې نه وای،
د دې لپاره چې د ده مقابل دي دا مقابل لوري تر پښو لاندې کول په بهتان ویلو په درواغ ویلو یا د هغه پر صفات پټولو باندې معقول انسان دا کار نه کوي. هغه څوک چې د عدل او د انصاف په څه کار اخلي دا نه کوي او پر یو چا باندې چې هغه فطرت غالبي معقولیت اشاعت یا عقل علاجي تاسو پسې ګورئ دا هوښیاري او عقل د دې دپاره ترازو دا دی چې کله یې د چا سره مقابله وي نو تا ته خو دواړه طرفه معلومیږي. نو که ده د مقابل لوري په مقابل کې د درواغو څه کار واخیستی یا د بهتانه کار واخیستی یا یې د هغه صفات او کمالات پټ کړل نو ته پوهسته چې دی په عقل کې کمزوري دي. د خپله فیصله د خپل وجدان سره وکړه او هر سړی د خپل لمبرې خپل ځان ته په خپله وکړي. وعلی کل الحال د دغه خبرې تایید په دې آیت کریمه کې کیږي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د اهل کتاب څومره مقابله کول ظالمانه مقابله یې کول وچ کلک یې حق لیدی سترګې ورباندې پوچ کړي وې مګر بیا هم د الله او د الله د پیغمبر د لوري څخه د دوی په مقابله کې یوه ذره زیاتی نه کیږي. اوس ټول اهل کتاب نه شي چې اهل کتاب خدا سے بد عادت درلودی چې د امیونو یا نه د امیانو د بې علمانو خلکو مال یې ځان ته راوبالي. څوک چې به بني اسرائیل نه وه اهلي کتاب به نه وه د هغو مال یې ځان ته راوبالئ. تاسو وګورئ ټول اهلي کتاب نه یادوي بلکې الله تبارک وتعالی فرمایي ومن اهل الكتاب من ان تأمنه بقنطار يؤديه اليك. د اهلي کتابو څخه ځینې داسې دي چې پره امیاني پیسې ورته کښېږدې امانت یې ورته کښېږدې لا یې هم تا ته بیرته درکوي خیانت نه پکښې کوي. او بعضی بیا داسې دي چې فقط یو دینار ورته کښېږده یو دینار لا یې هم بیا نه درکوي ټوله نه دي. بعضی داسې دي بعضی په امانت کې خیانت کوي بعضی په امانت کې خیانت نه کوي. دا د انصاف خبره ده. او بله خبره لا دا هم ځینې ښکاري چې دلته که څه هم د دغه من ان تأمنه بقنطار يؤديه اليك تفسیر جلالین د دې څخه عبدالله ابن سلام رضی الله عنه یاد کړی دي چې دا ځینې مطلوب دي. دی هم د اهل کتابو څخه و پاک مؤمن و او ده په امانت کې خیانت نه کاوی. او بعض مفسرینو بیا عام اهل کتاب ځینې اخیستي دي. که عام اهل کتاب ځینې واخیستل سي نو بیا وایي دا خبره معلومیږي چې که په کافر کې یو کمال موجود وي د هغه مدحه کول جایز دي. بیا سوال مفتي محمد شفیع رحمه الله رانقل کړی دی وایي نو د کافر عمل خو مقبول نه دی د غیر مقبول عمل مدح یا صفت هم جایز دی. بیا جواب لیکلی دی چې مقبولیت جلا شی دی مدح جلا شی دی. تاسو داسې فرض کی که چیرې یو کافر رشتا وایي نو رشتا عمل خو په خپل ځان کې ښه دی دته د کافر صفت نه دی د هغه کمال صفت دی. نو په اهلي کتابو کې که څه هم کافران به وه په دې کې به امینان خلق و الله تبارک وتعالی یاد کړه چې په دې کې هم بعضې داسې خلق شته چې امینان دي یعنی دا چې په امانت کې خیانت نه کوي. د کافر به ښه نه وه اما که په کافر کې یو کمال پروت وي د هغه مدحه کول جایز دی. د هغه کمال مدحه د کافر مدحه نه کافر خو بد دی. دا دوهمه خبره د دې آیت څخه معلوم شو. دریم دا چې د دې اهلي کتابو عیب چې په دې کې و هغه معلوم شو. راځو د دې آیت ترجمې ته. ومن اهل الكتاب بعض د اهلي کتابو څخه من هغه څوک دي ان تأمنه که چیرې ته دی امین وګرځی بقنطار پر پره امیاني باندې پرا امیانی د توار کې د قنطار څخه دلته مال کثیر مراد دی. یؤدیه الیک د اتا ته بیرته ادا کی یعنی خیانت نه پکښ کی. لکه عبدالله ابن سلام رضی الله عنه چې او چا دوله سو او کیه سره ضرورت کښه شو امانت د ټول ورکړل هیڅ خیانت نه پکښ ونه کی. او بعض بیا داسې دي ومنهم بعض د دې څخه من هغه څوک دی ان تأمنه که چیرې ته امین وګرځې امانت ورته کښېږدې بدینار په یو دینار سره لا یؤدیه الیک تا ته یې بیرته نه ادا کړي خیانت پکښې کوي. الا ما دمت قائما مگر نه دا چې د ده پر سر باندې ټینګ ودرېږه. د ده پر سر ټینګ درېدل څه معنی چې کلک ورپورې ومسلېږه چې ولاکه دسه جلا سم چې تر څو زما پیسې رانه کې. ذلک دا خیانت د دې چې وو بي په سبب د دې وو چې ان فتاکیک سره هم دی قا
قالوا دی بویل لیس نست علینا پر مجبانی فی الامیین پا امیانو کی پا حاغ بی علمانو خلقو کی چاگا عرب و دا عرب بی علم خلق دی اہل کتاب نجی بنی اسرائیل نجی ناپوهان جی دا دی مال مشتروا دی لیس نست علینا پر مجبانی فی الامیین پا حاغ بی علمانو خلقو کی چا عرب دی سبیل چلار چا گناہ گناہ نستا چا دی مال مجبوخ دی بچ سویل ویقولون دی بویل علی اللہ الكذب پر اللہ بی درواغ ویل وهم یعلمون او دی بهم کو یدل چی مش درواغ ویل اللہ تبارک و تعالی فرمائی وی بلا ہو لار اور بانجستا بلا ہو گناہ اور بانجستا بلا ہو دی حساب ترا کشول کیجی دی خدا ویل چی لیس علینا فی الامیین سبیل اللہ عز و جل فرمائی وی بلا ہو لار او گناہ او محاسبہ اور بانجستا زکت اللہ قانون دادی چی یو چوک اپا پخپل وعدہ باندی کیی او اپا پر حق معاہدہ باندی کیی چی دا اللہ سر کرده دا کس سر اللہ عز و جل محبت لری او چوک چی آغا عهد چی دا چا سر کرده که دا اللہ سر کرده که دا مخلوق سر کرده پا آغا وفا نکی او پا قسم وفا نکی دا لجو پیسو پا مقابل کی قسم اخری دا داس کسانو لپاره بیا سخت سزا ده بلا هو حساب ستا قانون ستا قانون څه دی د الله قانون دوه دی یو قانون د متقانو دپاره دی چې اوپا پخپله وعده کوي او تقوا والایي د هغه دپاره قانون دا دی چې د دوی سره د الله محبت دی د چا سره چې د الله محبت وي هغه د عذاب اخلاص دی او جنت ایزای دی او د بدعملو خلق لپاره قانون دادی چې څوک او پاک وعده نکی قسمونه اخلی د لږو پیسو په مقابل کې بیا هم قسم اخلی د چا مال خپلی د دې قسانو لپاره د الله قانون دادی چې د دې لپاره څو عذاب دی الله رحمت نور باندې نازلی خبرې نه وسره کی په آخرت کې برخه نه ورکی سخت عذاب ورکی څو عذابونه الله بیان بلا هو قانون ستا هو حساب ستا څنګه دې قانون من هر هغه څوک اوفا بعهده چې اوفا په خپله وعده باندې کي واتقا او تقوا ولاوي فإن الله فس یقینا الله فاک يحب المتقين تقوا ولا خوښي دا قانون د چا دپاره شو د متقیانو دپاره شو ان الذين يشترون بعهد الله ان الذين يقينا هغه کسان يشترون چې دوی بدلوي بعهد الله دا الله په وعده باندې و ايمانهم فقسمون خلو باندې ثمنا قليلا ډیر لږ پیسې اولئك دا کسان چې دي لا خلاق لهم نست برخه د دې لپاره په الاخره په اخرت کې هیڅ برخه دي نه لري ولا يكلمهم الله او الله عز وجل د دې سره خبرې نه کوي خبرې به ورسره کوي د رحمت او د مینې او محبت خبرې به نه ورسره کوي د قهر او د غضب په حالت کې به خبرې ورسره کوي د دې لپاره به په آخرت کې هیڅ برخه نه وي دا یو عذاب ولا یکلمهم الله الله به خبرې د ترحم نه ورسره کوي دا دوهم عذاب ولا ينظر الیهم او نه به دوی ته ګوري یوم القیامت په ورځ د قیامت په نظر د رحمت سره رحمت به نه ورباندې راځي په دغه څه سختي کې به وي دا دریم عذاب ولا یزکیهم او د دې تزکیه به نه کوي تزکیه څنګه ده تزکیه یو دا ده چې الله عز و جل دی ته معافی وکړي ګناهونه ور معاف کړي او بله تزکیه دا ده چې دی عذاب ته واچي په عذاب کې چې څه وخت تیر کړي سزا اخلاص سي بیرته راووځي د ګناهونو څخه پاک سي لکه یو کالی چې خیره نیوي او اوبو ته یې واچوي ویټکی چې خیره میره ځینې ووتل راوې باسي داسې تزکیه به د دې الله نه کوي په جهنم جهنم کې به وي دا یې څلورم عذاب پنځم عذاب یې دا دی ولهم د دې دپاره عذاب علیم سخت دردناک عذاب دا د اهل کتابو په اړه او د ټولو خلکو په اړه بل حکم دی وان منهم لفریقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ده دي أهل كتاب يوبل عيب داو خصوصا في أهل كتاب كي كعب بن أشرف دا تو خصوصيات دلو دا شقد قوارا ايوا شدواني ايوا او دير فساحت يدر لو دي
دا سی فساحت ایدرلو دی چی دا دا دروا و خبری به خلقو تکول تا بوائی لی چی دا رشتی آوائی دا دروا و یو موضوع به دا سی شایستا کرل تا چی ویل رشتی آدی نو دا سری به دا کار کاوی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم مدح چی با پا تورات کی موجوده و آقا به ایست کرل دا جان به نوری خبری پکشگری کرلی زینی احکام چی با تورات کی و آغا به ایست کرل د ځان به نور احکام ور زیات کړل په دومره پسیح انداز به ای وویل دا ناس ته خلکو به ټول دا فکر وکړي چې دا رښتیا وای او بل خبره لا دای چې کله کله یو څوک پر باطل باندې و خبره کی الته شیطان هم کومک ور سره کی بس خبرې په زړه کې ور اچي او د خلکو ښه توجه ور اړي یو حق وینا چې کی دل شیطانان پر هغه مجلس راسي د یو فکر یوې خواته بوزي د بل فکر بلې خواته بوزي او که د باطل خبره کېدله نو شیطانان یوه ډله راسي دا خلک ښه ورته متوجه کوي دا څومره ښه خبره ده شیطان خو د انسان په رګو کې لار لري او هلته هغه باطل بیانوونکي ته هم ښه ښه خبرې پر خوله ورولې ورته یادوي چې موضوع ځینې ورکه نشي نو د کعب بن اشرف به داسې پسیحې پسیحې خبرې کولې د ځانه به یې درواغ ویل او تا به یې ویل چې دا ګردې خبرې زه د تورات درته کوم دا آسماني کتاب دی که نه دی ګوره دا پلانکی کتاب په دغه ځای کې دا خبره کړې ده په دې ځای کې دا خبره کړې ده هغه به ټول درواغ و الله جل جلاله ای یادونه کوي وان بېشکه منهم د دې اهل کتابو څخه لفریقا یوه ډله ده یلوون السینتهم چې کژیي خپلې ژبې نرمیي لَيَلْوُونَ كَجَوَلْ رَا كَجَوَلْ اَيَّعْطَفُونَهَا نَرْمَ نَرْمَ كِي بِالْكِتَابِ پَ كِتَابْ سَرَا لِتَحْسَبُوهُ چِتَ گُمَان پر داغ محرف کتاب باندی وکی من الكتاب دا اصلی کتاب گمان ور باندی وکی وما هو من الكتاب او دا دا بیان دا دا اصلی کتاب بیان نوی وَيَقُولُونَ او دَيْوَائِ هو داغ بیان چی دی من عند الله دا الله عز وجل دلوري سخه دي وما هو من عند الله او اغا دا الله دلوري سخه نبي ويقولون او دي واي على الله الكذب فر الله باني درواغ واي وهم يعلمون او دي هم بوهيش ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله په دې ځای کې الله تبارک وتعالی د اهل کتابو یو بل بده بد تهمت او تهم بهتان چې دی واید او غورت کی او مسلمانانو ته هدایت کی هغه بهتان دا و چې د نجران د علاقې نصاراو به پیغمبر علیه السلام ته ویل چې دا د بادشاهي دعوه چې دې کړې ده دا د نبوت دعوه چې دې کړې ده دا دې د دې لپاره کړې ده چې خلک داسې ستا عبادت شروع کړي لکه عیسویانو چې د عیسی علیه السلام عبادت کاوه په عیسویانو کې خو یوه ډله وه عیسی علیه السلام ای خدای بالی سجدې یې ورته کولې نو ستا هدف دا دی چې خلک ستا بندگان جوړ شي تا بوختان به ای د ځانه پر نبی علیه السلام باندې وایه حال دا چې نبی علیه السلام په کلک که باندې منع کول او دا یې ویل که چیرې د الله بغیر بل چاته سجده روا وای نو ما به میرمنې ته حکم کړی وای چې خپل خاوند ته سجده وکړي او زوی ته به مې حکم کړی وای چې پلار ته سجده وکړي پیغمبر یې نه دی یاد کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم قاطع ټول خلکو ته دا اعلان وکړي چې غیر د الله څخه بل چاته نه د تعظیم سجده روا ده او نه د عبادت سجده روا ده په پخوانیو امتونو کې لا د تعظیم سجده روا وه خو د عبادت سجده نه وه روا په دې دین کې پیغمبر علیه السلام دواړه سجدې ممنوع کړلې ځکه دا وروستی دین دی بیا د دې دین تجدید نه کیږي هر خطرناکه یا احتمالي لار چې په هغه کې د شرک یوه لار خلاصیږي یا د شرک بوی ځینې راځي یا په دین کې د زیاتېدو یا د کمېدو بوی ځینې راځي هغه ټولې لارې په دې دین کې تړل شوي دي ځکه دا وروستی دین دی داسې اصول ورته ټاکل شوي دي چې څوک څه شی پکښې رانه ولي بل پیغمبر بیا تر قیامته نه راځي الله تبارک وتعالی د اهل کتابو دغه جاهلانه خبره او د بهتانه ډکه خبره دا ردي
او د مسلمانانو هدایت هم کی. بعض مسلمانان پیغمبر علیه السلام تراغله ول اید الله رسول دروم او د قسرا باچهان او نور باچهان اوغو تخپل رعیت راضی سجدی ورته کی د تعظیم اید الله رسول ته خو تر اوغو افضل یې که ظاهری او باچهی واکو سلطنت وی یا اید الله رسول تر هغه ډیر ستا سره سته او بل دا چې هغوی باطل باچهان دي او ته د الله پیغمبر یې نو موږ به تا ته سجده کوو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی ته دا آیات کریمه تلاوت کی چې نه داسې نه ده هیڅکله نسي کیدلی زه د الله پیغمبر یم او د الله بنده یم تاسو د الله بندگان یاست زما امتیان یاست تاسو به یوه الله ته سجده کوئ. دا مسلمانان ایمان نکړل چې نه د الله پیغمبر ته به سجده نه کوي. رازو ته دې آیت ترجمه الله تبارک وتعالی فرمایي ما کان لبشر نشائی او نستلی بشرین هیچ انسان لر اندا یؤتیه الله الكتاب چې الله کتاب ورکړی وي والحکم او حکم ای ورکړی وي چاته چې الله عز وجل کتاب ورکړی وي والنبوته او نبوت ای ورکړی ثم ورسته یقول نو بیا دی وای للناس خلقتا داسې وای کونو سی عبادا لی بندگان زما د فارسی من دون الله ما سواد الله سخا داسی کار او داسی کړنه یو انسان ته نشای هغه انسان چې الله عز وجل کتاب ورکړي حکم او نبوت او فهم د شریعت یې ورکړي او دې دې به خلکو ته وایي چې راس ما بندگان نه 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 داسې نه وایي ولیکن دون خبره ده کونو سی ربانیین الله والا خلق جوړ سی او بما کنتم تعلمون الكتاب فسبب ده هغه چې تاسو واس تعلمون الكتاب چې تاسو تعلیم د کتاب کاو او بما کنتم تدرسون په سبب ده هغه عمل چې تاسو واس درس د کتاب مکاو تاسو الله والا علما جوړ سی. ربانین څه معنی؟ علما یا عاملین تاسو علما جوړ سی چې عمل والا یاست او دا عمل والا علما جوړ سی زکه تاسو ته کتاب درکول سوی دی او تاسو چې دا کتاب تر نورو خلکو رسوي خلکو ته شیاس خلکو ته تعلیم ورکوي خلکو ته درس ورکوي په دې سبب باندې تاسو د الله والا علما جوړ سی علما یا عاملین جوړ سی خلک و خشو لارو ته ما امر کوي. او بیا دا خبره فرمایي ولا یامرکم او دغه بشر چې الله پیغمبر کړی دی دا بشر تاسو نه امر کی ان په دې باندې تتخذوا الملائکه چې تاسو ملائکه ونیسی والنبیین او انبیاء ونیسی اربابا په خدایانو سره د دې حکم نه درته کی چې تاسو یا ملائکه خدایان بولی یا انبیاء خدایان بولی. ایا امرکم ایا تاسو ته امر وکي بالکفر په کفر باندې امر درته وکي بعد ورسته اذ انتم کله چې تاسو سواس مسلمون مسلمانان سواس چې تاسو مسلمانان سواس تاسو تر اسلام ورسته بیا هم په کفر باندې امر کی نو غیر د الله څخه بل څوک خدای بلل د کفر دی داسې نه کی. سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين.